دوستانو زاستا شپک طریقې خیمه چې څنګه په خپل موز کې خوشو پیدا کړي. موز د اسلام یو مهمترین بنا ده او اولین شی چې موږ نه په قبر کې پښتنه کیږي هغه به د مانځه وي. او دا حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم که چیرته موږ وکولی شول د مانځه پښتنه صحیح جواب کو نو انشاءالله زموږ نور اعمال به هم صحیح وي. خو متاسفانه موږ تاسو نن دا موز بوج شوی دی، موږ تاسو باندې دا موز یو قسم وظیفه غونده شوې ده چې څنګه زر ختم کما او خپل دنیایي کارو پسې لاړ شم. نو انشاءالله دغه نصیحتونه زه اول خپل ځان ته کومه او بیا ټول هغه ورونو خویندو ته څوک چې دا ویډیو همدا اوس ګوري چې دغه شپږ طریقې نه کار واخلئ تر څو پر خپل موز کې خوشو پیدا کړئ، خوند ترې واخلئ او د راتلونکي مانځه دپاره په سترګو په لاره شئ. یو طریقه دا ده ورونو خویندو چې کله هم تاسو مانځه درېږئ دنیایي معاملات هیر کړئ. تاسو مشهور قصې اورئ چې یو کس موز غلط کړی و، د مازیګر فقط درې رکاته کړی و، شاته نه مقتدي اواز وکړو چې واقعا تا موز غلط کړی دی، وایي ته څنګه پوه شوې؟ ځکه زه په خپل دریم دوکان کې وم، څلورم دوکان ته نوم رسېدلی. نو هغه خپل څلور دوکانونه په څلور رکاتونو کې حسابول. چې کله هم تاسو مانځ درېږئ او تکبیر وایي، موږ چې دا لاس برکو دا دلیل دا ده چې موږ وایو چې موږ د دنیا نو خلاص یو، من خپل رجوع الله سبحانه و تعالی ته کړی دا او توجه کوي په الله سبحانه و تعالی باندې. که څوک هغه ورونه چې نشي کوله توجه کوي دا فکر دی وکړي چې یا الله ما ګوري او یا زه الله ګورم، نو ان شاء الله په دې باندې به مانځه توجه ډیره زیاته شي. دویم طریقه تاسو خیمه ورونه خویندو چې د مانځه په احکامیاتو باندې ځان پوي کوي چې موز څومره مهم دی. موز هغه عبادت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل سفر کې اسراء المعراج ته او الته او ته الله سبحانه وتعالی دا تحفه وبخلا ټولو امت مسلمان ته. نو دا دومره عظیم عبادت دی چې اولین پښتنه به هم دا وي، هم امن انسان پیدا کوي هغه موز دی. محمد صلی الله علیه وسلم همیشه خپل توجه ورکړی تاسو خپل منځ کوی. نور عبادت چې انسان نه پاتې شي صحابه بوته باندې جوړولې، کېدی شي مریض وي، کېدی شي بل مسئله وي، لیکن نموز پاتې کېدو کې باغه کې هیڅ بهانه بنو که ته مریض یې په هر حالت کې ته باید منځ وکې. محمد صلی الله علیه وسلم مسئله دوه جدي نیولې ده په شمول د صحابه، دا به اهمیت به څومره وي سبحان الله. یعنی دا کافی دی چې سړی منځ نه کوي، چې علما په دې کې اختلاف دی چې دا مسلمان دی او کافر دی. نو دا یو کافی دلیل دی چې موږ اهمیت د منځ وپیژنو او په دې باندې ځان پوه کړو چې دا منځ مهمه دی او په وخت سره وکړو. دریم چې کله هم تاسو منځ درېږئ لږ ځان کې تغییرات راولئ. که د کار کالو کې استي خپل کالی بدل کړئ، چې کله هم موږ وزیر سره والی سره دوی سره ملاقات کو خپل بهترین کالی اغوندو. نو کم لباس کې ته تشناب کې، کم لباس ته شپخانه کې کار کې، کم لباس ته په کار کې مانځه دپاره خپل لباس واچوا. یو توپ ځان ته پیدا کا، یو بل لباس ځان ته وګوره، یو موقعیت ځان ته انتخاب کا چې په کور کې ځان ته خاص ماشومان د پر خپل ځان ته وړو کې مسجد جوړ کا، تر څو پورې ته دغه حرکت دم د لباس پسې د زی پسې هم په الله په اجر کې حساب کی. نو دا ډیره مهمه ده چې موږ لږ تغیرات خپل ځان کې راول او لږ مانځ ته مندګي ونیسو، ځکه دا مهم مسله در څو پورې حرکت هم موږ کوو، دا تغیرات هم راول او دا مندګي هم نیسو، دا هم په الله کې په اجر کې حساب وي. چې کله هم تاسو مانځه کې درېږئ او بیا هم فکر هم اخوا دی خوا ځي، شیطان وسوسې هم پتنګۍ، نو یو طریقه چې ما په خپله ډېر ښه پیدا کړې هغه دا ده چې لږ دغه تلاوت په تیزه باندې وکړه. بلکې دا حدیثونه هم دي چې ماښام ماسن مونځ باید چې کله څوک یوازې کوي لږ په تیزه وکړي، لیکن عموما ډول سره چې ته توجه دی اخوا ته ځي توجه نشي کولی، نو ته کولی شې د خپل تلاوت لږ زر انشاءالله په تیزه وکړي چې ته اورېدلی شي چاته تکلیف ورنه کې خوا ته څوک ولاړ وي هغه ستا په تلاوت کې مشغول نشي. نو دا مهمه ده چې ته لږ تیزه وکړي څو پر بیرته واورې، نو ستا به غوږونه زړه ټول په دې کې مشغول شي او توجه به دې وشي وته. یو بله موضوع غواړم په تلاوت سره وکړمه چې بعضې ورونه چې کوم دا مانځه ته راځي دوی سلسلتنه مغه یو صورت بار بار وای، چا یا وته قل والله احد وای یا نور کوم صورتونه دي. نو تاسو لک پر صورتونه کوم تغیرات راولئ چې موږ کوم خوشو پیدا شي، چې کوم آیاتم تلاوت کو هغه حفظ کی په منځ کې وای، سور یاسین یو سورات راوخلی، سور فلق راوخلی، سور الکوثر راوخلی، مختلف موږ ډیر صورتونه لرو چې تاسو کولی شئ منځ کې تلاوت کی. دغه بار بار یو صورت وایل دا صحیح نه، باز وخت موږ دومره پتی زه وایو چې معنی هم لا سور شي او د منځ کې زمنګ نه خوشو هم متاسفانه چې ضایع شي. بل چې یو شی تاسو سره کومک کولی شي هغه پنځم نمبر کې دی چې کوم شی ته لولې په معنا باندې ځان پوه کا. سبحان الله موږ څومره شیان انګلیسي ژبه زده کوو، چینایي زده کوو، عربي زده کوو، نور شیان زده کوو، ځکه په دنیایي معاملاتو کې موږ سره کومک کوي، لیکن سبحان الله موز
څومره وخت به ونیسي چې په یو ورځ کې هم موږ ترجمه زده کولی شو؟ اول دا پوښتنه زه ځان نه کوم تاسو نه کومه چې څو کلن یې، ته مطمئن یم شل یې، پنځه ویشت یې، دېژ یې، آیا زموږ طریقه ورته زده ده؟ آیا ته کوم شرعي عقلي دلیل لرې چې دا طریقه ورته ولې ماته زده ده؟ یا د موز معنی ورته زده ده؟ په ترجمه موز نه خبرې چانه چانه خپه یې چې دا کار نه کوې؟ اوس دی که یو ورځ وخت نیسي، دوه ورځې وخت نیسي، درې ورځې وخت نیسي، هغه نه بعد مطمئن یم ته به لمونځ نه خوند واخلې. یو کار ته شي په ورځ کې پنځه فیکې او بیا په معنا باندې نه پوهېږي. دا جالبه ده، همدا دلیل دی بعضې وخت کې چې زمونږ بعضې خلک وي لمونځونه کوي، عبادات کوي، لیکن په اخلاقو کې، په ادابو کې، په خشوع کې هیڅ تغیرات نه راځي، ځکه هغوی میخانیکي لګیا وي. نو که غواړې واقعا د لمونځ نه خوند واخلې، نو د لمونځ څه شی په مانځه کې وایي ترجمه یې زده کړه. اقسم بالله ته به راتلونکي مانځه ته په تمه یې چې کله راتلونکي مانځه وخت راځي، نوافل به کوې، سنتونه به کوې، تر څو پورې ته وکولی شي دغه خوشونه نور هم ته خوند واخلي. او شپږم یو موضوع هم ډېره مهمه ده چې خپل ځای کې لږ تغیرات راولئ. که مثلا ته په کور کې تاته خوشو د مانځه در ګول کېږي، نه شي لاسته راوړلی، مسجد ته لاړ شه. که نه کېږي یو څو کسان سره یو ځای کې جمع سره وکوئ، نو دا ډېره مهمه سوال دی چې ته باید خپل ځان نه پوښتنه وکړي، هغه کوم عوامل دي چې زما خوشو ته یعنی لاره بندی؟ نو تا هغه ټول عوامل قطع کړه او خپل خوشو دپاره، خپل د الله سبحانه وتعالی رابطې دپاره ته لمونځ کې ځان ته تغیرات راوله. دا یو مشهوره وینا ده د علماو، همچنان په دې مسله باندې حدیث هم دی، که ته غواړې الله سره خبرې وکړې نو لمونځ وکړه، که غواړې الله تا سره خبرې وکړي نو قرآن ولوله. او جالبه خبر دا ده چې په لمانځه کې دواړه کېږي، ته هم الله سره خبرې کوي او هم الله تا سره خبرې کوي. نو دغه عظیم وخت، دغه یو مهم حالت، ته نه غواړې دنه ته خوند واخلې، ته غواړې میخانیکي تیر کې چې چرګانو غونه ټونګي ورکړه بسم الله ختم، راځه نو خره بیا چرګانو ټونګي ورکړه بسم الله ختم. نه، که کله هم تا د لمانځه د عبادتو نه خوند اغسل شروع کړو، همقه وخت کې به ته خپل د دنیا ژوند نه هم خوند اغسل شروع کړي.